السلام علیکم ویور څنګه یې تاسو ټیک ټاک زه هم صاحبزاده امیر خلیل حاضر ام پروگرام سره چې د کم نوم دی خیبر بیټس زمون خوخه مالا نوم راتلو نو خامخا ما ما داسې جټکا جټکا راغی ما ویل چې جوړ هیر دې نه زما عادت ته داسې ګران کتون کو اله لارما چې تاسو ټول وړې ټیک ټاک یې یخنی و انجوای کوي زو کامونو نه بمزان ساتلی او ورسره بعد ودونو سیزن خټه اٹراوانی زکه چې دا سیزن دی د ودونو یخیانو نه پس چې کم دی زمونږ دلته سیمه کې ډیره ګرمي وي نو خلک یې وایټ کوي د ګرمۍ موسم بهاره پورې دا سیزن روان یعنی اپریل پورې دی کې د ښځو ډیر کمالي د یخنۍ کې څنګه لکه سویټر خو ښځې ناسي کنه سټایل سټایل نه خرابوي او پرنجیم نه ورځي د ظالم بچو یاره بس دا فیشن داسې شی دی کنه چې دا نارمل کورني خلکو نه چې کم دی کنه کمانډو جوړوي والله خو چې موږ معمولی جیکټو بازو بس پرنجیم کړي بس دا دا خو جی هغه سره تعلق ته چې ستا کم کار زیات خوخ یې د پاره ته هر حد پورې تلی شي لیټس سی فیشن شو نو فیشن کې بیا سویټر میټر او دا خیر دا زموږ ټاپک نه دی نه دی موږ په دې باندې بالکل خبر نه کوو دا هر چا خپل فیشن خپل کار دی چې هغه څنګه کول غواړي زموږ د پروګرام کې به وي ټاپک په یوه گپ شپ وي ستاسو به وي فون کالز ورسره به وي خسته غونډه اغه نن اکټیویټ واتس اپ اکټیویټ دی پروډوسر صاحب نه دی دی نه دی دومره غټه وینا تا تیر ځل کړې ولا کا ولې مې نه بیکاره لا نه نستا وینا نن نن مې مورته ویلې واتس اپ نه نن مې مورته دا واتس اپ دا خلک به سوې یار خلک به مده وي چې موږ دروغ جن دي نه نه ما ورته ویلې دي او خمازدار اوس به خیر مونږ یو بریک کې دا واتس اپ بندوبست په مو کو پټي وي به او چلو کوډ رالو کنه او شی اکټیویټ شو نه نه هغه صرف نمبر چلو دی خدا خدا دا پروډوسر نمبر به ورکړه څه خبره ده خیر مویز ټاپک زمونږ نن څه ده ټاپک نن زمونږ د چ سو یار خطا شو والله لک په نور سوچو کا سو ورګه دا سه تعلیم د تعلیم تعلق تعلق د پیسې سره ده کا کیس سره ده شعور سره ده شعور یا د سره ده عقل سره ده په دې باندې موږ خبره کوو جی چې د تعلیم تعلق د پیسې سره ده او کد شعور سره ده په دې وتا سم له مزیدار غونته فیډبیک را کوي کد چا کال سره له ای سره زوم غب شپ لګي او کا کال سره نه په واتس اپ چې څنګه د بیا یو ځلې هو ک زه خود عمر اوچته خبره نه کوم خود وکړه چې بریک نه پس کیږي موږ تنظیم وکړو نو ان شاء الله پروډوسر سره په لګیا ده او په دې بمنګ خبره اترې کو یو وړ کې شانته دما خلو او ورکه غانې بم وی غایا ساتي او ډېر مزیدار غانې بم وی وړ کې شانته دما ان وی ویل بی رائټ بیک ویلکم بیک جی یو ځلې بیا کړه تا سٹو تا زمونګا پروگرام کې خیبر بیټ زمون خوخه په دې کې وتا استه چې تاسو د خوخه سندرم چلو په دې کې بچې دې مونږ تاسو ټلیفون مخلو په دې کې او مونږ یو ټاپک باندې خبرې کوو تاسو سره چې په فون کال راشي نو مونږ په هغه باندې په هغه ټاپک باندې تاسو سره خبرې کوو خو نو ټاپک په لګ مخ کې بوزو ټاپک باندې زو جی زمونږ ټاپک دی تعلیم د ګټې سره زیات تعلق دی او ک شعور سره یا شعور مونږه عقل سره لینکول شي عقل زیاتې یا د ناستې پاستې چل خې دې طرف ته تلی شو ستا پرسنل کمنټ دې باره کې څه دی نو ډیپند کې په زی باندې زیوانه ښه مثلا کته اوس په امریکا کې نو بیا په شعور باندې میټر کوي پیسې ضروری نه پیسې ډیره ضروری نه کیپټالیست اکانومي د امریکا کې کده سره پیسې نه نو بس بیا به ته غیر یار سکالرشپ دی هلته ډیر ماحول جوړ دی کنه اوس کا پاکستان پاکستان کې کتا سره پیسې نه ته ډاکټر نشه جوړې ز دا خبره باندې ګټ کوم خو زه لټ هم کمپلیټ جی کتا سره پیسې نه ته ڈی سی نشه جوړې دے اے سی نشه جوړې دے سی ایس پی افسر نشه جوړې دے چې پیسې در سره نه پیسې نه پیسې چې در سره نه صفا خبرې رور خزا ته سرکار کې و نشوې تلګ معمولی شانت نه لایک ته سرکار کالج کې و نشوې نو ته به زی پرایویټ کالج ته تلته و بونګا چلے بونګا پیسې ول دا چې کم دې کنه مونږ سره یو ټلیفون کال دی ای سره غپ شپ لګو اول هلو السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی جان کابل خبری کام د ضلع بنیر نه خیر کابل یو 35 کال بعد خوب خبری شوی واقعی صحیح خبر دا واقعی نو دا چرتا گرزی بنیر کی ہے بنیر پا بہت ہی گرز نو بنیر کی ہاں دیر مودا بعد والله صدری کا لواد نو دیر مودا پس خبری وشو لسین دلس خان دی ولې نو
تاسو څنګه یې خیر؟ خیر دی زی برابر تاسو خیر؟ الحمدلله خیر خیریت دی زما دا بل بای څنګه دی؟ شکر دی جی د الله ډیر کرم مویس خو چې کوم دی په جنګلا او خطه تاسو سره زما فضا او زړه کوله دا تاسو ته په لومړي ځل باندې خبرې کیږي پروګرامونه غوډه خولې دي مطلب ما په لومړي کې څه کال ولا کوتي دا دا بیا کال نه دی نه نمبر دې زیات بيزي راځي جی جی بالکل نمبر 20 وی دا خبره تاسو بالکل ټیک ده اکثر چې یو کالر لکه کم کم شر چې دین دا هم باندې خلګي دا چینل چې کوي یو بل چې دی یو بل څه آجی خوب شو. خوب خسته ورکوای خو لکه خلک کوم خندوای. مننه جی لکه استاد خدا خدا سي یو ریفریشینګ کال دې مزیدار غونته خیر درې کال مخکې اخیرنه زل مو اس کم پروگرام کې د ور سره خبرې شوې یار اب دې رکی هر وی څنګه چل دا خندا ګولې دې چولې څنګه مطلب لکه تاسو چې دونه خې خبرې کوي د ګپ شپ نه مونږ به خامہ خاندو چې تاسو سره خبرې کوم څه غندار ازي صحیح صحیح سلام سلام چې ګوري بانو تا غزالی تا پریدی تا پریدی تا چې خامہ خاط ټلیفون وکړه غزالی تا بانو تا او دا غرس تاسو پروډوسر تا اپریټر تا کیمرامین تا پګیټ باندې څوکیدار څنګه سلامونه زګی چې په دې ښه نه کې بولاړي تا خو دا سلامونه رپورټ وکړو او تا پر تام چې کان وکړ شابه کنا مسافر څنګه اخیرانه خبر باندې پوی نه شو مسافر دا وایي چې کان وکړ ټلیفون وکړ په مسافر هو پروګرام ګرمیږي کنا عام وې سامې خلیل تا او تاسو د خپل خپل پروګرامونو ناوړه خندا خندا چې موږ وته خاندو ځکه چې یخني ګرمه کې بدل نه خندا نه درځي څه ګرمه کې مو ته چاپلار کینی په ګرمه کې نو دا اوس موږ سره په ټاپک خو خبر وکړه کنه زموږ ټاپک دی جی ما دې سره موضوع ټاپک اورېدلې مې ما چې کوم ډایرک ډایرک کان لگاولې دي ها ها بخیر دې موږ به تاسو ته وایو چې تعلیم په دې سره تاسو ته شانت پی او څو وکړه سفر سفر وړاندې کوم هر څه وړاندې کوم زه صحیح ده زموږ اکاونټ هم دمر سلامونه کوي زه صحیح ده السلام علیکم وعلیکم السلام بس د سیلې و راغه ولاړه کنه سیلې و 400 کوکو ډیر مزیدار کالر موږ سره د بنیر نه دا ډیر په خوانه دا خیبر کې د ټلیفون چار وخت بيزي د خیبر دا د ټلیفون بيزي نو څنګه زموږ ویورز دي ادي وګوري چې دا سه کالرانو د لاسه زموږ ټلیفون بيزي بیکاز دی دا موږ سره ډیر مینا کوي او زموږ پروګرامونه ډیر ریګولر ګوري اوی نه مې ټاپک کته سم نه دي کته لی پټي وي مې سره مو ایزولي دوما کال وکړو رنګ نه ملاو کو دا د دې ډیر مینا وی موږ سره موږ ټاپک وږي تعلیم خیر تا خبرو کچ د سره پیسنی نو پرایوټ کالج کې سبق به سرکاري کې درته ملاو نشي یو طرف ته دا خبرې کو زما یو پوینټ اف ویو دا پیسا از ویری امپورټنټ دینا بالکل انکار نشته نو ایموشنل اٹیچمنٹ ٹو اٹ چنا پیسے نه عزت خدے فلانے خریډینګ ډه خدے تنن سبا چې کم زوم حساب کتاب دینو زما سوچ دا دے او زما پریکټیکل ایکسپیرینس دا دے چې جیب دی درونی عزت بدیم وی خدے کدی نکلی وی خو عزت بم وی ور سره بده چې کم دے خبر بدی موري دلی کی سیلف کانفیډنس مضبوطه خبره کو پیسا جیب کی ضرورت ہاں جی کی نه جی کی چې خپل دی وی او کدا پلار دی وی چې دا چم وی خو پیسې پلار لا مزه کوي او هو خرج خو دا پلار خون کوي او والله او خپل والا باندې دوم رزړ نه کیږي چې سړی هغه کوي اچ خډېرې جمع کې او غاړې ته او بیا ځان سره قبر کې خخي نه نه ولې دا قبر نه مخ کې والي زو کنه خزه اني ویز خبره دا مې کوله کیپټالیست اکونومي باندې خبره کړه نن سبا دنیا چې کومه دا هغه دی ټرند طرف ته روانه کیپټالیزم طرف ته چې کم خو فری مارکیټ ورته ویل کیږي چې بس پیسې هر څه هر څه ده لکه زه به آسان الفاظ کوم د دې شاته غټ لوجیک د اکونومیک تھیوریز دي هغه طرف ته نزو خو پیسې هر څه هر څه ده ته د امریکا ته مثال ورکو پاکستان به بیا یو فلایي ملک وی لکه تاته به ډیر داسې یو پروجیکټ ملو شي چې کوم ته فار ایگزامپل فلایي ملک انکم سپورټ کارډ باندې کو صحت کارډ شو یا انکم سپورټ پروګرام شو یا داسې شونه ملو شي چې عوامو ته سر ریلیف ورکړي کیږي ستا هسپتالونه اوس هم په دنیا کې ون اف دی ټولو نه ارزان بیا هسپتالونه به وي موږ سره یو کالر دی غپ شپ بلګو راځي چې سره خبرې اترې کو هلو السلام علیکم هلو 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 السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کوي او د کم زینه او خپل د ټي وي والیوم کم کوي کاغې نه تاسو زموږ خبرې او نو بیا به کمیونیکیشن کې مسله راشي صحیح دی جی صحیح یانه خبر کوم دومان مسکت نه مسکت نه زمونږ هغه مسافر ور څنګه ایتا سو ټیک ټاک ماکا اوس په پجاړه شي خیر شو الله رحمت په خاله کوم مسافر کې خونسته وکنه
یره بس خوان خو پکې نه خو بازار الله رحم دې گزاره او وعده دې کړې دې تی په زور شو او واړه دې شته د خیره او جاو یو زمري او اسې زما خپل هم لکه د سیراده ده کنه چې لګه وړو کې شانت مسافری وکم نو اسې دنه تاسو کو څنګه بچی باندې یادې کو کنه ستا مسافری ما ته پته او سیرا یادې کړه ته خوشو کو دلله ناکام دي چې کوي او وړم یادېږي کور کور والا خوم یادېږي سړی ته مور او پلارم یادېږي دا څخا کوسیم سړی ته یادېږي بس ټول یادېږي خو څوک ویاره غریبې بس نه کېږي اورې Anyways, زم در روانه ما خبر زه تاسو د پاره به یو خبر او کم زوم چې کوم دا مسافر رونه دي کنه ټیک د پدی تکلیف ډیر دی هر څه منه ما چې زوم ملک چې دې ټیم کم حالاتو کې دی کنه نو دا فورن ریمیټنس نه دی دا بار نه چې کومه پیسې راځي دا مسافر رونه کنه و بار ملکونو کې د دې دا پیسې پاکستان ته لکه خرچې لې را لېږي یا انویسټمنټ لې را لېږي پای زوم اکونومي ډیر سټیبلایز کیږي دا ډیر غټ د دې کنټریبیوشن دی لار شي مسافر یو کې کور کې سکه وي خزه او بچو ته په 60 سوارې لار شي مسافر یو کې تا مسافر ما ته پتا سیرا شي پاکستان دا تا مسافر ما ته پتا ته والله کې تا کال نه مخکې مشه ما ته یو کس لا مې مازغو کوړو چې مسافر مسافر نو زه ټول پوي کما کنه چې ته بدا دا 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 شي نه کې نو ماتوی وی دین مخ کې مسافر کړم یو وی چرته مې له سورز الله اسلام اباد ته یو رک شمل مونږ سره یو دمه د مین اباد راځو مویس خان تاسو باندې کیمرا ده یاره یو کتاب میرا پیدا کو دلته په دې تاخ کې او وی سندرې په سلګو کې د دې چې د سرنامه د بصیر بیدار ستوري چې دا لیکلې ده ډیر مزیدار او دا وختي مې ویل نو ستا د ټاپک په حساب سره یو دوه لاین وروته پیسې عزت یو په سل شي چې پیسې ورسره وي پردی به هم خپل شي چې پیسې ورسره وي نه علم نه هنر لري خو قبر یې ډیر زیات وي بوتل به وي اتل شي چې پیسې ورسره ډیر زیاتې درنې خبرې بالکل هغه سپورټ دی ډیر به تصویر هم بس تصویر نو یادولې نه شي شاعری خلک یادې نو تا خامخا مې زه زه سوپرمن بچې نه ما کنه چې یو سات کې به یاد سوپرمن سره د کالج ټاپر خو نو داسې لګي ته ما ته وزر او لګو چې څنګه دل یاد ها بغیر وزر ولوزي صرف شاته پرده رات وړند کړي ته کوشش خو که پرده واچو او بلډینګ نه راټوب کا ایبون سره یو کالر دی هلو اسلام علیکم ډیر ښه هلو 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 اسلام علیکم جی ستاسو آواز نه راځي خزا بس یاره جی دا سی بو کو مزیدار شانت سندر اوس پورې چانه دا اورېدلې او د نیمې ګرنټې نه زیات وخت شو دا سو مړ مخه نو مو یو مزیدار شانت سندر مونږ ته پلی کې پروډوسر صاحب اورېګا ویلکم بیک جی مزیدار شانت سندر د سیف علی خان په आवाज باندې ور سره جنې څوک د دې مونږ ته پته نشته پروډوسر صاحب سهیل می ترانسفر کا وکنه نه کوي نه کوي نن پروډوسر نه نه ته پته وا نن پروډوسر صاحب چې کوم دی هغه به زمونږ پروډوسر هم بدل شوی دی اني ویز ما خبره کوله سید صاحب ته وایلا ټایم شته پکې نه نه وځه په لګي زکریا صاحب په فونو نه کوي دا بریک کیو چاته زکریا خبره دادا چې ما خبره کوله کیپټالیسټ اکانومي زوم یو ویلفیر سټیټ ته یا پورا دې نه زموږ خو اصل کې ډیولپمنت کنټری ده کنه لکه تا ته به هسپتالونه مخیرن ښکاری تعلیمی نظام هم ټیک نه ښکاری دا وی دا یو ډیولپینګ کنټری سره دا پرابلمز وی ډیولپ کنټریز خبره کو لټس سے امریکا خبره کو امریکي کیپټالیسټ اکانومي دا پیسې دا سره شته ته کار کې تا سره جاب شته یا تخپل بزنس کې نو ایوریثینګ از فاین که انفلیشن او دا ګرانی خبره کې ته دا غو نقطم نه رسې او پرابلم څه ده چې د اکنامیک انډیکیټرز دلته بیلنس کیږي فار ایگزامپل دلته ته ګنټه کارو کا سو پیسې بدل در کی فار ایگزامپل ته سلور نیم سو ویج ریټ کی خبره کو نن سبا چې کم دی مینیمم ویج ریټ 800 روپے دی 25000 دما په کل مینیمم او لکه مزدور ریټ یادوم کنه ویج ریټ مزدور مزدور ریټ 800 روپے 25000 میاشت دما په خلک زه غلط یم 20 یا 25 ایگزیکټ ماتم یاد نه دی الته د یو ګنټه $20 دی $20 ملٹیپلائی بائی دن سوا 232 کے دے سو کے دے ملٹیپلائی دو سو سمتنگ ملٹیپلائی کا سمرہ جوڑی گی واللہ 300 بلاڑی ری پی سی جوڑی گی لیٹس سے لزر روپے جوڑی گی
نو 800 لزر منس کې چې کوم نه سمره ګونه فرق ده نو دا پرابلم از ک اغل ته بیا ګوره دلته روټه ک پشل ده او ما شل روپې روټه الته ته په 200 اخلي نو خبره مکه شي نه ما 200 روپې چرته ده سو ټوټل 200 روپې د میشت تلته که زه تم په یو ډالر روټه ده څه خبره کوم نو یو ډالر پاکستاني سو شو 2500 نو په 200 شو کنه شو لکه 2500 یار یو ډالر باندې بنی کنه الته ډوډه یعنی الته ډوډه اول سو خوري نه داسې چې کوم غخرو خو لکه اس کمپیر ارزانیم ده کنه ګوره الکترونیکس کې منم ارزانی به ویزه کچه هغه ټول امپورټ ائټمز دي پاکستان کې داغه ائټمز پرایس اساس سم زیات دي ځکه چې هغه موږ امپورټ کوو که فونز دي که سدي دا ټول ډالر کې موږ پرچیزز کوو نو چې هغه ډالر کې پرچیز کې ګټه په واچه پاکستان کې اټومیټیکلی ګران شي او فریډ چارجز پیو لګي امپورټ چارجز پیو لګي الته د دیزی نه جون زیات ګران دی خو دویم انګل دا دی چې الته بیا اپرچونیټیز هم شته دلته که ګرانی کیږي نو ای سره ان امپلویمنت هم زیاتیږي نو پیسې دلته زیات درکې بیا راځو خپل ټاپک طرف ته تعلیم پہلا نه خبره خدا ده چې جی پیسې نه ده د دې پاره کې په خوانی خلکو په ډیره خسته خبره کوله وی پیسې د نصیب شه ده د دې تعلیم سره ډایرکټ تعلق نشته ده خبر یو یو اکانومیست دی دا غو په دې ټیک ټاک باندې یو ویډیو چلیږي ډیره مزیدار اسه ټایم وګوره لکه هغه ایون ریسرچر هم دی دا وی چې یاره ما ریسرچ کولو هغه د سوشیالوجي موشیالوجي سایت ته کار کوي هغه ویلې وی چې کله ما ویلې یار تعلیم ډایرکټلی پروپورشن دی پیسې سره چې د دنیا مالدار ترین خلکو لیست مې رويستو دای ټاپ 10 کې وتا سوتا سپیشلایز تعلیم والا ملاونه شي چې ډاکټر دی انجینیر دی یا فلانې دی یا پی ایچ ڈی دی یا څه دی خو پیسا دا پیسا اگر گٹل دا تھرو ایکس وائی زیڈ ریزنز رسک کی اگشتے دے بزنس سے کڑے دے سافٹ ویئر جوڑ کڑے دے یا خپل بزنس سے غٹ کڑے دے بزنس ائیڈیا خوا وٹ ایور تعلیم خود مونږ چره دا خبر نہ کو تعلیم ډیر ضروری دے پدی و گپ شپ لگو کو پدی بولک سات پس نور خبر اتر کو یوڑو کے شانتے دمی نہ پس یارا جی ویلکم بیک یو بل شیر دا سر مخ سر یو شیر کو مو زوانی وی لگ مستی پکار خ خوشالی پکار دا وی د کلا کلا خندا ژوند کې حتمی پکار دا وی نفرت نکرک کول اوس ضروری پکار دا پیارانه کې آشنا لګ زوانی پکار دا مین د ژوند ملګری بس لازمی پکار دا خو یارانه لیونه د لیونی پکار دا او جب کستا بیدارا بیدار تخلص ته جب کستا بیدار لگ نرمی پکار دا ډیر خ ډیر ډیر مزدار شیر مې سم ورته لا سچول دا دلته کتاب پروت ورو چت کو چت کو اس بدل ز تصویر والا مال کتاب سوک نه ډاونلوډ ایک پی ڈی ایف کې کرا نو دا چرته دی ها دا بني مون سره یو ټلیفون کال دی جی هلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سنگ یې خې شکر دا الله کرم سو کو د کم زینه جنید خبر کوم جی لاہور نه لاہور نه جنید لاہور میں لاہور کی زڑگیا سکی لگیا ہے پختون پختانے التم ډیر دی خلقت سے اسے گیل تا کس کاروبار سلسلہ کی تلے چکر تلے وا خا چکر لتلے اس لک پی کے پی کے دکم جی سره دے تعلق تے پی خبر ہے وا کی بھی خاص پی خبر ہے لاہور کے سے تلے وا صبح بودا پس واپس راځي لاہور نه لاہور زما ډیر خوښ ته یار تاسو کم ځکه دی رہے اوس زا والټن دی کم یو ټاون دا واز ډیر ځان پېژنل نه دی دا فیصل خو نه دی والټن نوم دې شرط اورې تلې و پهلا مړه نو ته کو کوه کلی کې نو ته څنګه لاہور ته دروغ جن لا خو دروغ وې خبر اده دې ډیر ریلیکس نه ناشته ما کور کې ګرم ګرم او ډی وی کور نه تا مون ته دروغ ولي وې چې د لاور نه ټلیفون ته سره مو پتا نه پې لکه مخکې به تاسو باندې مې چې وایي چې کین یو ټایټل او نه یو ټایټل دا څه کنه دا زمون پروډوسر دی ښا دا زمون پروډوسر وو او نن نه دی خبره مې وروه او نن مې خو خسته په ټایم روټه و کړه او دا هم بستري کې بس ګرم پروت یم او چې کوم دې پښتې می لا کولې دا او اقبال ته دعا غانې کوم چې الله دې وتا کامیاب کړي فیصله خدای چې ته دا کار کې مخکې دم سن کول بس اوس دا سي غوارام کې خوې ګلاو کټې کو ګری موږ ورته بیا رښتیا خبرې کوو وی لا اور لا اور کې مل اورې دې
خیر تعلیم چرته بل ځای په سلام را بشه ګوتو ته زمونږ لګي هیڅ خبره نه خوستا لاهور خو وخت خیر مونږه واپس ته تعلیم خبره لرو نصیبه خدا خا دار ته تعلیم فائدې راتو خو بیا د تعلیم فائدې دا دي چې ستاد دماغ کې نو سکول اویږي و ډیر درنه سوچ بدل شي براډن خو هغه پړه لیک جاهل مورته وای کنه اکثر هغه ډیر تعلیمونه حاصل کړي خو نه په ټرافیک اصول باندې پوي دا په تعلیم نه دا ستاد کور براټ اپ دی براټ اپ ډیر داسې تعلیم یافتم کتلې چې د ګاډی نو ګن بار رولي ډیر داسې مونږ دا کتلې چې یار په لاین کې نشي وځره دي مشرانو سره خلی وي خزو ته ځان لې او پروتوکولي هغه نه ور کوي نو تعلیم مړه آسان خبره کې ځان لې یو صوبې ځان لې یو صوبې نو تعلیم داسې نه دی چې تا یو دوه درې کتاب تا دوه درې کتاب ول نه دی بل پکې څه قصور دی ګوره دا ورډ تعلیم نه دی تا ته نه لګي چې دا مونږ غلطه وو یو علم دی علم تعلیم دی ناستا پاستا دا نورمز کلچر ویلیو دا بالکل اس کلچر ویلیو او دې سره د تعلیم سمره تعلق ته دا هم چې کوم موږ مشران دی پایو صحیح تب سره کولې شي موږ خو د دې باره کې دومره علم نه لرو هو ما یو شی وکړو چې کله ته د کور نه سیز د کړه اوکې هغه سیز د کړه ته چې کوم دې بار تعلیمی میدان ته وړې فار ایگزامپل سکول کې سبق وې ته بیا ډیفرنٹ کلچر خلکو سره کېنی لکه زه پښتونو ما موږ سره زموږ کلاس کې به هینکو سپیکرز به موږ دای خپل یو کلچر دی بیا ډیر ډیفرنٹ نه دی هم د پیښور خلک دی خو لکه زموږ دای رهن سین کې 19 20 جبه لګه بدله ده بیا موږ سره غم دی داسې چې کوم مایګریټډ خلک راغلي دي ای سره ناستا پاسته دای کلچر دین علاوه د بلې صوبو خلک چې کم دی مور پلارې یا پلارې چرته بدلی شوی په خبر ته بچی دلته داخل کړی وی ته پنجاب نه انټیریر سند نه داسې خلک ای سر زمونږ ناسته پاسته نو تا ته چې د کور کم کلچر ملاو شي ماشوم اغه ټول کلچر یا اغه شزونه کمپیر کول شروع کی زه خیمه کدی خدی او ته دای او زدای مزوم پښتو جبه خد او استاد جبه خنه د یاستا خد زمونږ خنه دین پس چې کم دی خبر راځي زدا ویل غواړم چې انټریکشن ډیر امپورټنت دی یو کتا خیال کړی زه همیشه یو خبره کوم چې د کی پی بلست دې معاملې کې بلست په زده سوې مې چې د دې کم سکولونه دي کنه هغه د ماشوم ډیر زیات مازغه براډ کړي د کی پی سکولونه اسپیشلی کی پی مازه کې یاد کوچ افټا باد پیښور ایون مردان چار صدا ایون نوخار دلته داسې سکول شته دي چې هغه تعلیم هر رنگی لکه ای خونن سبا دې ته کار ویلې چې میټریک کې زموږ سټوډنټ دومره دومره نمبر یې واغشته موږ سره اډمیشن والی آیو سپریټ مارکیټینګ سټریټیجی ده خو چې څومره سکول وی وی لوبي موبي پکی وی هر یو اکټیویټی ماشوم کولی شي ډیبیټ سم کې ایکسټرا کریکولر هم کې اکیډمیکس هم کې ٹھیک شو دې هر سنه پس چې کم دې کنه هغه یو پراپر انسان یو ډیولپ کیږي وګوره او جمعه تو جرپا سوندار میټر پنده اسلام آباد خبره چې زو کم الته به خص کولونه شته زدا نه چې نشته خو زیات تر سکولونه به یو کانال دو کانال کورونه دی وای کی سکول چلیږي کانال دو کانال کورونه ای کی سکول چلیږي نو هغه غرنګي چې کم نه ډیولپمنٹ نه کوي دا یو ماشه خا دې خبره سره به مزدار شانت سندر او مونږ ایله بیل یو سندر یو سندر نو یو درې سو او ولی چې فیصل اغل تکمبل کې پروت یو پروګرام ګوري نو چانی نو بس که سندرې لګي ګرانی شي خو زه خیر مزیدار شانت سندر او روزي بیا رازو ویلکم بیک جی یو زل بیا رکلې تاسو ته خا زمونږ خبره خو روانه ودا سي زه خیر دی پاتې سي خا زه پاتې سي زمونږ سره بل کوم سندر ده د بلال خټک سندر پېښور سه میری خاطر دندا سالانه یره والله ما بلال خټک چې نه ایکسپیکټ کولو چې دندا سی یو یونیک شانت سندر دا خو پلیش ولا اوس خو دوباره به اوس پلیش ونه دا غي باره کې لګه خبره کو کنه چې پېښور سه میری لیے دندا سالانه او لکه او میری دل برجانه دا تاسو ته پوس کوم چې لکه دې پس دا غا سه سوچ ته دندا سه چرته استعمال کړه دندا سه سي تا ته نشته پتا مړه هغه څنګه خونو سه سیستم دی نه نه سر باندې به تړې سر درد د پاري دا سی وګت غونتی پټې د تو ز د د میلوخ کار سال عمر مې ده سال عمر 38 31 ته خو ځوان الکه مړه مړه بوډا ګان شو زاله ما سمره سپینې خپې را کې سپین ویختو سره څنګه بوډا کیږي ګینی د انګریزانو بچی پیدا کیږي سپینو ویختو سره بوډا ګان پیدا کیږي خیر نو خبره دادا چې دنداسا مسواک ټوت پیسټ دا ټول د غاښونو شیزونه دي خو دنداسي کې یو کوالټي به هغه خلش نه کوي
لکه سره کوي خلا چې کم دی سوک په خلا سوک در کیلا شنه کی نه سره شي ګنه شونډه مرسه شونډه سری شي دا شونډه دا وله نو دا خو د انداسې نه ته پوسو کما ته په دغه هغه سره نه لکه دا وله چې دا شونډه وله مړه هغه س د بوټي چې سنه جوړیږي دای په کلري کنه هغه کلر باغه پریدي چې کله توکي خدا دا خخ کاری ګنه خخ کاری دا یاره شونډه خو خنخ کاری خدا مې وردی چې د انداسې خخ کار کوي خو په خوانی خلکو به استعمالو انټي سپټیک دی Yeah, I don't know about the andasa. خو مسواک ته د مسواک ډېرې فائدې دي هغه ایون مونږ ته زموږ لري جام دا غي چې کوم دی انستراکشن راکې چې آی یوز کوي اند واقعي مسواک باره کې چې کوم دی پریکټیکل ایکسپیرینسز بتا سو کوي چې کله مسواک استعمال تاسو شروع کو یو ویل فیل رو رو چې کوم دی ګمز وغیرہ هغه کله چاته لګونته ګمز نه بلیډینګ وغیرہ کیږي دا به مسواک تاسو استعمال کوي هغه سره کافی فرق راځي زبردست انیویز سره ډاکټر نیم او نه سره حکیم ما مونږ به وګورم پلی نه مړ نن خبره در سره نشته یاره نن خبره بس مونږ وکړ مونږ سره ټلیفون راغی السلام علیکم یاسین خان هلو هلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام روزان سو خبره کوي منور خان خبره کوم د ټوپای نه مرور خان او جی مرور خان او جی منور خان منور وعلیکم مرور تا څنګه ته ما ټیک ټاک زی تاسو ښه اوه دوه سوي ويا ها ها په زوم لا پچ پوله ولاړی دی ها سخت پوله ولاړی دی ډیر خپای غن نور خیر جی خیر جی مونږ سره په ټاپک کې شرکت کوو جی نو زمونږ ټاپک دی چې لکه دا علم چې دی دا د پیسې سره تعلق لري که شعور سره دا به شعور سره لري صاحب لکه څنګه دا خو زه ډېر زیات نه پوهېږم اوس نه له په پیسو باندې یونیورسټي واخلم استاد به هم زما شاګردي او زه به نالایکه ما سره به پیسې زه به یې والم سابت یونیورسٹی میں در لوالم آو کنا نو لکا پیسو پاور زخو تاسو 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 چوئے لے چیرہ شعور چرا دا نو دنن سبا خبری کو کنا دا خونو چا دا غدا زڑو زبرگان و رزو خبری کو اغی پتان کو شعورو ٹک دا منا میں دا سرا چی تعلیم تعلق چی کم دے پیسے سرا ڈائریک بنی اوکی زبا مرسا سا خو پیسم دیر زور لری دا خبر دا دم غلطا نا قائد اعظم محمد علی جناح چې دی کنه ګوګل نه نه ګوګل ته ناشته هغه ګوره دې ټایم مونږ چې دی خلک چې دی شریفان شو کنه په دې ټایم چې دی نه کنه نه تعلیم فاروق کې ډېر امپورټنت شي او پکې به ستروز وی ته ټلیفون کړي مړه بیخ دی وزي دا د پیسو نه بغیر نه کیږي یره پیسې واقعي چې کم دی ډېر امپورټنت دی او زمونږ په دې دور کې چې کم سیستم جوړ دی سم نه کیږي بغیر پیسې والله نو سبا دا گرانی سومره شوې ده یار انفلیشن یره خو انتها ده کنه لکه دا د د دوه میاشتو اول خبره لکه ستا غون ته سړې وم د کنسرت لکونو کې وسخلی سوچ کا و لکه هغه خو ټیک ده کنه او هغه زه چې د کنسرت لکونو روپې نه دي ازما دا سیر لکه چې غاخ کې ډکی و نو مړه وا چټی غیبی چی پتہ مونے لگی ملک ریاض سب تو سب راخلی نہ نہ لکہ زد دمر ناخلا ما خود سے لکونو کی خو لکہ بیا ما غ پتہ اون لگی یو پلاٹ نیم پی کی یرا د سے لرزی کی پکی کی دا سے چ پردے پلاٹ رونی سے دا نہ نہ پردے خو ډیر گراند ہے سان او وڈن دواران سان دی ابھی لو ڈوڑے ور کے چا غٹ سی پاگوانا او ٹوپک تا ما چوڑے ابل اورز مون یو بورڈ لگولو بل بورڈ پخوڑ کے کرا خوړګي نو په مونږ باندې بدمعشان راغوي چې دم زګنی مونږ تل ولې سموک وی تاسو خو زمون پس ما کا کی بورډ لا نو ما دا خو خور دې دا خو ستاس ما کنه دا وی دا زما زما کړه نیکر را ته پرېخې دا پلار را ته پرېخې پته نه لګی دا کوم خلکو لاندې مون ولا جوان کو بس بیا غتر م خبرو کو چې رو رو کې لګي سترګې کولا کدا خور دې خو دې ته وګوره
وړه دلته چې کم دی زموږ په سیمه کې آواز کولو والا ډیر دي وی به نه به دا ماته نشته پته دی ته خپل هم نشته پته کاغذ پوټکې غواړې که نه بیا به دوی ما سره خو نشته خو نیکه راته ویلي چې دا راته ویلي چې دا خوړ ستا دی خو بچې دا نسو ګوته ونه لګوي چې دا ځمکه دا نسو موږ څومره جاهل قوم یو یاره ولې بل ورځ زموږ یو هدیره ده خسته ده زموږ لکه د خبای ده ښه موږ مشرانو ته موږ واړو وی چې خلک راغلي چاره په دې موږ بلډینګ جوړو دته څه کې ما دلته واغې ورته وی چې څنګه چاندیاسو لکه ولې دا نور پېښور لږ دی چې تاسو دلته زموږ مشرانو د پاسه بلډینګ جوړی ولې یار یاره زمونږ د سیمې دا مسلې خوشته دی لکه دا یو رنګ روډ باندې زمونږ هم کلی دی که نه دلته یو ډېر لوی ځای آباد شو که نه هغه ځي نمونه اخیستل ضروري نه دی خو نن سبا ډېر مشهور یو سټور هم دی په کې دلته چې دا ځای آبادېدو که نه د دې مالکانو مونږ ته ویلي وو چې وی که نه دا سر یې نیولی وو وی مونږ به ځای واغشتو مونږ به چاردیواري والا یو ورځ به بس مزدوران به لګیا وو ډسړه زړه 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 ولې ویدیزی که خوزم مونگم زمکا رتا سو دینا چاہتے ہیں پردی پکی روچا چیز وی آغا سرم ہم پیسلہ ہوکا چیٹی بیا بچے کم دے مونگا یو بلکسا بے بر آغا وی دا خو بچے تا سو با اللہ نبخی ولی ترو ری ولی بم نبخی دا خو زمونگم زمان پکی وی بیا با آغی سرم پیسلہ ہوکا چار دیواری بم لاشا روکنے چی بل سوک برا فیصلہ نکی دا نکی دا مڑا زیادہ بریک باولی فیصلہ خواسم نکی گی رازو بیا پیدا خوزی ما خاموش کے ټاپک باندې ډېر ښایسته ګپ شپ وشو د هر چا خپل پوینټ آف ویو خپل سوچ خپل حساب کتاب ستا خپل سوچ چې پیسې امپورټنټ دی زما دا سوچ دی چې شعور چې کم دی تعالی تعلیم درکوي پیسه د نصیب ده نو تور چې راته وشو زما ستا خبرو مې کې یو وه کالر چې کم دی په خپل چې کم دی فیډبیک راکو خو ډېر زیات انټرسټډ نو په ټاپک کې صفا خبره به کوو پټې خبرې کوو مړه بس ګانه مانا ولګاوه ټاپک سکه بس اسې وی سمانا وی ٹاپک وانی تاسو گپ لگا وی خو اصل کې دا زمونگا علمیه دا لکه سیریس خبر پیچی ہو که کنا دیر سیریس زمونگا هر یوزی که دا پیسی ویلیو دیر زیادتا دا دا خو ریالیٹی دا نو گورا اس تا گورمنٹ دے دمر غریب شوی دے لگ لگ بستا هم بھی گوری که زمونگ گورمنٹ چه دے غریب شوی دے دا صحت انصاف کارڈ چه دے دا ختمی خودی دے مرتناجت کی او نم کله جوړ کړی دی خو لکه یو سرکار اوس که سرکار هسپتال ته تزه نو ټیک دی په لس شل روپۍ ته ور ننوځي هغه خپل هغه علاج وکړي خو هلته د کم لیول هغه ډاکترانو د هغوی فرسټریشن هر دویم ورځ خو هغوی بار دوکان اچولی وي چې زموږ هړتال دی زموږ دا نه مني زموږ دا نه مني نو لکه دې شي سره به سکه تا خو هسپتال ښایسته جوړ کړو مینټیننس زموږ زیرو دی ډېر شي نه یا ته په ټرافیک مت کې څومره پیسې راوښکې شي ته څومره چالانونه کولی شي ستا هر یو کس ته پاکستان داسې دی چې هغه خپل جیب ته خیالي د پاکستان ته د چا خیال نه یو معمولی سلو روپو د خپل زمین خرڅ کړي او خپل نوکریم په دا ولګي کور ته همغه سلګونې یو سي په بچي باندې وخوري او هماغه ماشوم ورته بیا څه مودې باندې داسې بیمار شي چې لکه بیا په رغېدو باندې نه پوهېږي او دکې دا احساس نه راځي چله که زدا دا غلط کار کوم دا لک سوچ پکار دی بالکل ستا خبره په ګول بدل هر یو څه پیسې د حق او حلال سوچ او که یار چې خپل مړه خوده او کا په ټایم کې ګڼ کپیو کا په انسانیت کې ګڼ کپی م کا خبره صحیح ده په ټایم هغه کې ګڼ کپی چې دا ور ډیر عجیب دی خو خبره په ګول بدل څنګه نو ډیر د زړه نه دی ورته ویل ډیر پسا ډیر د زړه نه خبره ده دا زنګل میا ده او دا داسې ده او داسې روانه ده الله دې پکې خیر واچي امید لرو چې هر څه به ټیک ټاک شي په دې خبره باندې
چې تاسو بخپل ډیر زیات خیال ساتئ او بس د رشوتو نم ځان ساتئ بالکل پولیس نه ځان ساتئ نه نه پولیس نه ځان ما ساتئ نه لکه ټریفیک رولز ماته زیو شورت خبره کومه بل ورځ مې او دوست ډاکټر دی وي زموږ مشر وي دغه د کوتاهی نه یو ماشوم وفات شوی په اپریشن کې هغه دومره نیګلیجنس کړی دی هغه ډاکټر خپله ورسره وایي چې دا کیسه مونږ ته وکړه نو دلته خو چې دی مونږ خپله هغه ذمهواري ونه ګڼو که نه که پولیس دی هغه خپله ذمهواري مړه رکې که الټه را روان دی خدای دې بی خوبه سي نه سمیږي دا خلک یو شی درته ښیم د خدای سره ځان کور نه بار وځې چې خدای ته ووایه چې بس ته ما ځان سره په دې کار کې شریک کړې او ما له ته لارې اسانې کړه زه بل ورځ یو ډاکټر له لاړم دومره ښایسته د هغه یو څو شی نه و چې هغه ما ته کوم پرسکرپشن لیکل نو هغه پرسکرپشن نه بره چې دی هو شافی په عربی کې شافی که نه نو هغه زه دومره امپرس کوم بیا زما رور په ایرلاین کې دی نو هغه وایي چې زمونږ یو کپتان هغه به چې کله جاز چالو کولو روانېدو به نو په شیشې به هوا کې د سفر څه کلمه ولیکله نو بیا ته ما یو ټایم تپوس وکړ نو وایي چې وایي زه خدای ته دا هر څه سپارم نو ته به خپل هغه شی هغه فیکټر به نه هېرې چېرې ته خدای نه بغیر یو څه کار کېدی شي مونږ سره ټایم ختم شو ټایم ختم شو هیله لرم امید لرم چې ستاسو به زموږ خبرې اترې ګانې او انجوائے کړی بم وی زموږ دا پروگرام نیکسٹ ویک سیم ټایم سیم چینل تاسو سره بیا زموږ ملاقات کیږي خیبر بیٹس زموږ خواخه کې د ښکلې غونټې غانې سره موږ لرا کې اجازه او د لوی الله الله پامان